دغه یو څو شعرونه دي چې بغیر د مینې نه دې تېره نه شي، بغیر د مینې نه دې تېره نه شي، زندګي لږه ښه د ډېره نه شي، بغیر د مینې نه دې تېره نه شي، زندګي لږه ښه د ډېره نه شي. هغه کوشش کوي چې یاد مې نه کړي او زه کوشش کوم چې هېره نه شي. هغه کوشش کوي چې یاد مې نه کړي او زه کوشش کوم چې هېره نه شي. زما قسمت لکه هوښیاره مرغۍ چېرته له دواړو خپو نه ګیره نه شي. زما قسمت لکه هوښیاره مرغۍ چېرته له دواړو خپو نه ګیره نه شي. ویل یې پام کوه رسوا به شمه، د زړه خبره دې برسېره نه شي. او دغه یو کلام چې مطلب ده چې چا مو په سر کړي بنګلې جوړې، چا پیسې وخوړې، چا مو په سر کړي بنګلې جوړې، چا پیسې وخوړې، چا د جومات او مدرسې په نوم چندې وخوړې. چا مو په سر کړي بنګلې جوړې، چا پیسې وخوړې، چا د جومات او مدرسې په نوم چندې وخوړې. چا ضمیر خرڅ کړو د دې ښار په دروغجنو خلقو، چا د فریب په کاروبار کې هم دوکې وخوړې. چا ضمیر خرڅ کړو د دې ښار په دروغجنو خلقو، چا د فریب په کاروبار کې هم دوکې وخوړې. او شعر دی چې چا تندي وخوړل خدای ته په سجدو پرېوتل، چا تندي وخوړل خدای ته په سجدو پرېوتل، چا پکې جوړ کړل محرابونه، چا سجدې وخوړې. چا تندي وخوړل خدای ته په سجدو پرېوته، چا پکې جوړ کړل محرابونه، چا سجدې وخوړې. او چا مې د خیال د زانګو پړې راشلول لګیا و، چا مې د خیال د زانګو پړې راشلول لګیا و، چا مې د خیال په زانګو ښې ډېرې جوټې وخوړې. چا مې د خیال د زانګو پړې راشلول لګیا و، چا مې د خیال په زانګو ښې ډېرې جوټې وخوړې. او چا د تت رنګ له وجې خپل ځان ته کتلی نه شو، چا د تت رنګ له وجې خپل ځان ته کتلی نه شو، چا د خپل حسن په زور ډېرې آینې وخوړې. چا د تت رنګ له وجې خپل ځان ته کتلی نه شو، چا د خپل حسن په زور ډېرې آینې وخوړې. او چا په نشو باندې ځان وخوړو رحمت خاکساره، چا په نشو باندې ځان وخوړو رحمت خاکساره، چا د حلالو په ذریعه بلا نشي وخوړې. مننه. یو نوی کلام دی چې راته کېږي به انکار په ځان پوهېږم، راته کېږي به انکار په ځان پوهېږم، ځکه نه کوم اظهار په ځان پوهېږم. راته کېږي به انکار په ځان پوهېږم، ځکه نه کوم اظهار په ځان پوهېږم. او ګنهګار یم ځکه نه رغېږم خدایه، ماته شوی دی ازار په ځان پوهېږم. ګنهګار یم ځکه نه رغېږم خدایه، ماته شوی دی ازار په ځان پوهېږم. او ستا د هجر په خزان خزان موسم کې لکه اوچ شومه چینار په ځان پوهېږم. ستا د هجر په خزان خزان موسم کې لکه اوچ شومه چینار په ځان پوهېږم. خو په مثل د سونې یم نو ځکه، خو په مثل د سونې یم نو ځکه وخت نیولی یم په نار په ځان پوهېږم. خو په مثل د سونې یم نو ځکه وخت نیولی یم په نار په ځان پوهېږم. او ماته پته ده سرخي د جنګ اخبار یم، ماته پته ده سرخي د جنګ اخبار یم، قتلوي مې وار په وار په ځان پوهېږم. ماته پته ده سرخي د جنګ اخبار یم، قتلوي مې وار په وار په ځان پوهېږم. او شعر دی چې د یار مخ ته کتل دومره اسان نه و، د یار مخ ته کتل دومره اسان نه و، زړه مې اوسو په انګار په ځان پوهېږم. د یار مخ ته کتل دومره اسان نه و، زړه مې اوسو په انګار په ځان پوهېږم. او مقصد ده چې که هر څو مې بغاوت وکړو خاکساره، که هر څو مې بغاوت وکړو خاکساره، خو خرڅ کړی یم واکدار په ځان پوهېږم.